السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو کتونکو په دې هیله او امید چې ټول به روغ جوړ او د صحت په جامه به یاست. قدرمنو کتونکو په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل واتس اپ، خپل میسنجر، هر یو اپ چې تاسو ډیر ضرور پکار وي او تاسو نه غواړئ چې دا د بل په لاس کې ولګیږي، هغه تاسو قلف کې یعنی داسې قلف ورته واچوئ چې بالکل هغه ملګري به چې کله خلاصوي هغه ستاسو اپلیکیشن نو اتوماتیکلی به ستاسو موبایل ورته وایي چې دا اپلیکیشن خراب دی، د دې اپلیکیشن نه ووځه. بغیر له تاسو نه به هیڅوک هم هغه اپلیکیشن نه خلاصوي. دوستانو څنګه ګوره دوستانو لکه دغسې ما خپل واتس اپ بند کړی، ګوره واتس اپ زه خلاصوم نو ګورئ دا وایي سوري د اپلیکیشن پروسس com.whatsapp has stopped. ګورئ دلته فورس کلوز باندې زه کلیک کوم نو ګورئ زما واتس اپ هیڅ نه خلاصیږي. هر یو اپلیکیشن چې تاسو خلاصوئ داسې لاک دی دا چې بالکل یعنی پته هم نه لګي چې دا څنګه لاک دی، بالکل دا هیډن لاک دی. او چې کله تاسو خلاصوئ دوستانو صرف چې دلته راځئ انشاءالله ټولو طریقه به تاسو ته ښیم چې دا څنګه تاسو خلاصولی شئ او څنګه هغه نور ملګري خلاصولی شي. صحیح ده خو ویډیو را سره تر پایه وګورئ دوستانو، په ډېر څه به په دغه ویډیو کې پوه شئ. دوستانو د ویډیو په نوم باندې به کلیک کړئ، لاندې په ډسکرپشن ته به لاړ شئ، هلته لینک دی، هغه لینک کې اپلیکیشن دی، اپلیکیشن به ډاونلوډ کړئ، د هغې نه پس به تاسو انسټال کړئ. چې کله هم تاسو هغه اپلیکیشن انسټال کړ اپلیکیشن به تاسو سمپل خلاص کړئ. چې کله هم تاسو خلاص کړئ نو تاسو نه به څه پرمیشن غواړي دوستانو هغه به ورکړئ. چې کله هم تاسو پرمیشن ورکړئ دلته بای ډیفالت پاسورډ تاسو دی 4 ځلې و، چې کله هم تاسو ورکړئ دلته به تاسو نه څه پرمیشن غواړي هغه به ورکړئ. تاسو سمه ده هغه لږ دا مخکې ما انسټال کړی دی نو ځکه ما نه پرمیشن ونه غوښتلو نو هغه پرمیشن به تاسو ورکوئ، الاو به کوئ، هغه آف وي هغه به آن کوئ، د هغې نه پس به تاسو دلته راشئ. دوستانو 1 2 3 4 5 قسمه لاک په دغه اپلیکیشن کې موږ لرو. دوستانو ډېر یو خوندور یو زبردست اپلیکیشن دی. تاسو فنګر لاک هم لګولی شئ، په دې کې تاسو په پاسورډ لاک هم لګولی شئ، په دې کې دغه 2 3 نور هم دي دا هم تاسو لګولی شئ. نو هېڅوک به هم پوه نه شي دا څنګه لاک دی چې دی خپل فیسبوک یا خپل واتس اپ خپل هر یو اپ دی لګولی. دوستانو زه اوس راځم ګورم خپل فیسبوک ته هم لګوم. دوستانو کوم یو لاک چې ما لګولی هغه دغه دویمنی دی، په دې به تاسو سمپل کلیک کړئ. دوستانو چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کړئ بیا به درنه پرمیشن غواړي هغه به الاو کوئ، آف وي هغه به آن کوئ، بیا به تاسو دلته راشئ اوکې باندې به تاسو کلیک کړئ. نو ما فیسبوک هم خپل بند کړم. بیا زه راځم زه خپل جیمیل ته لګوم یا زه جیمیل هلته هغه غونته کې دی انسټاګرام ته لګوم. نو ګورئ یا جیسکیش اکاونټ ته لګوم دا ضرور دی. نو ګورئ جیسکیش اکاونټ اوکې مې کړ. دې نه به تاسو دوستانو بیرته راوځئ. چې کله هم تاسو د دې نه راووتئ راشئ. اوس ګورئ ما خپل فیسبوک ته هم لاک لګولی و، دا فیسبوک دی چې څوک زما فیسبوک خلاصوي یا زه خلاصوم نو وایي دا کار نه کوي. ګورئ فورس کلوز نو دا به هېڅ نه خلاصېږي. اوس خلاصوو به یې څنګه؟ نو دوستانو چې کله هم تاسو دا کلیک کړئ په ده باندې دا په دې فورس کلوز باندې به تاسو داسې کوئ، دا ګوته به داسې یوسئ خلاصېږي. دا چې کله داسې کړمه نو دوستانو ګورئ دا هغه دی موږ ته بای ډیفالټ پاسورډ راغی. نو ګوره دلته پاسورډ هم تاسو بدلولی شئ. بای ډیفالټ پاسورډ 4 ځلې اوه دی. نو دلته راشئ تاسو ګوره واتس اپ زما خلاص شو. ښه اوس راځو پاسورډ څنګه بدلو دې ته. هماغه اپلیکیشن ته تاسو راشئ. زه هم د اپلیکیشن ته ځم. بای ډیفالټ پاسورډ زما اوه دی یعنی هغه کمپني الریډي ورکړی. نو دلته تاسو ته ښکاري دوستانو دا سیټینګ تاسو ته ښکاري. په دې سیټینګ به تاسو سمپل کلیک وکړئ، دا به الاو کړئ. دلته ګوره لیکلي دا سیټینګ دا غواړي فار سیکیورټي فون از الاؤډ ټو انسټال انون ایپس دافټر دیس سورس. ښه دلته تاسو نه څو پرمیشن غواړي دا به الاو کړئ. صحیح ده دا به تاسو انسټال کړئ. چې کله هم دا انسټال شو دا لږ زه سټاپ کوم چې دا وخت زیات ونه نیسي. نو دوستانو دا به ډن کړئ. چې کله هم تاسو دا ډن کړئ دلته لیکلي کریټ ا پاسورډ ټو پروټیکټ ان اپ، دا هماغه پاسورډ به تاسو ورکوئ 1 2 3 4 ځلې کوم یو چې د خپل کوم بای ډیفالټ پاسورډ دی کنفرم پاسورډ. یا تاسو کولی شئ بخښنه غواړم دلته نوی پاسورډ تاسو ځان ته ورکړئ. د مثال په طور 1 2 3 4 دلته به دوباره هماغه ولیکئ 1 2 3 4 دا به تاسو اوکې کړئ. ګورئ دلته تاسو نه جیمیل هم غواړئ خپل جیمیل هم ورکولی شئ که نه ورکوئ هېڅ فرق نه کوي. دا نورې آپشنې دي دوستانو دې نه تېرېږئ. صحیح ده دې نه تېر شئ. دا نور مینول آپشن دې ته تاسو ته دغلته تاسو ته معلومات درکوي چې دا څنګه یوز کوي. ټول په انګلیش کې لیکل چې دا دې دپاره استعمالیږي او دا د دې دپاره استعمالیږي. نو دوستانو راځو زموږ خپل هدف ته راځو. ګورئ ما ورکړی و واتس اپ ته هم لاک، زه واتس اپ خلاصوم. ګورئ واتس اپ خلاص شو، لاس مې داسې که
ګورئ ګورئ په دې بل ګلاس پرې دی او داسې به یو طرف ته یوسئ. نو ګورئ ما پاسورډ ورکړی 1 2 3 4 چې کله هم تاسو ورکړئ تاسو به اتوماتیکلی ستاسو پاسورډ ستاسو واتساپ ستاسو فیسبوک هر یو اپلیکیشن ته چې تاسو دغه لاک لګولی وي هغه به خلاص شي. دوستانو دا ډیره ضروري اپلیکیشن ده، ضروري خپل موبایل کې انسټال کړئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي در سره خامخا یې لایک او لاندې په کمنټ کې یو ښکلې جمله ولیکئ. تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان په دعاګانو کې مې یاد ساتئ.